پریشان سے په پښتون په خدای او غزل بل لیکلایو جا هغه مستپیش کی جی ډیره مننه کوم پیش بو کو دی امید سے په برمایر باندې او پښتون باندې ما یو وخت غزل لیکلو شالو سی هغه د دې لپاره د لګو سره د پرنسپل سی بو مننه خوشاله سی ها ورته وای چې تیری کی خو ملګرو دا ژوندون نه دی پښتون وا ډیر ښه تیریږي خو ملګرو تا ژوندون نه دی پښتونه وطن د پښتنو دی خو قانون نه دی پښتونه ډیر ښه لای ډیر ښه پریشان صاحب ډیر ښه لای وا مال چې چا د لاسه ونیولو لا خو سره لاړل هاو چې چا د لاسه ونیولو لا هغه سره لاړل روغ نه دی که په سترګو باندې ړوند نه دی پښتونه وطن د پښتنو دی خو قانون نه دی قانون نه دی پښتون ډېر زبردست ډېر ښه پریشان وای دا نه ده چې پښتو به زه به وایي را پښتون وي وا ډېر ښه دا نه ده چې پښتو به زه به وایي را پښتون وي پښتون چې پښتو نه کوي پښتون نه ده پښتون ډېر ښه ډېر زبردست پریشان سي وا مالاغا چې لا برونم د پښتون د سر قاتلو هاو هغه چې لا برونم هاو د پښتون د سر قاتلو نن څنګه پښتون شو چې برون نه د پښتون نه برون نه د پښتون ډېر ښه لای پریشان سي هاو بیا ور ځوای چې ارشاد تړون اسه په خله ده هاو په زړو ډېر جدا جدا دي هاو تړون اسې پخله ده او پزړو ډیر جدا جدا دي رفي چې بیګاټ نسی دا تړون نه د پښتنه وطن د پښتنو دی خو قانون نه د پښتنه ډیر زبردست ډیر ښه پریشان سیب ډیر ښه